بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ترجمه بدرسكي منغا سورة الأنفال كليو لسمسي باركي سورة الأنفال او آیت نمبر 25 نمبر آیت منګه د الله سبحانه و تعالی په توفیق سره رسیدلی. نن به انشاء الله د 35 نمبر آیت نه شروع کو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك دا عذاب دي وجو، ورا عذاب طرف ته بکی اشاره ده چې الله چې کوم عذابونه په مشرکانو په کافرانو راوستي دي د هغې وجه بیانیگی او بلدا چې الله یو نعمت په یو قوم د هغه وخت پورې نه بدلی، د هغوی حالات د هغه وخت پورې نه خرابوي چې څو پورې د هغو عقیده نه خرابه شوي، هغوی خپل عمل خپل دین ګډوډ کی. نو هغه نعمتونه چې دی کوم چې ور الله ورکړي کوم ښه حالات دي هغه هم د دوی ګډوډ شي، دام یو عذاب دی. دا نعمت چې انسان سره یې ښه حالات الله ولا بدل کی دام یو عذاب دی، ځکه الله دغې ته اشاره کوي. ذلک دا عذاب په دې وجه دی، بأن الله لم یکو مغیرا نعمت انعمها علی قوم، چې یقینا الله نه دی بدلونکی نعمت لرا چې کړی یې هغه په یو قوم باندې، حتا یغیرو ما بأنفسهم، تر دې چې بدل کی دوی هغه نعمت چې د دوی په ځانونو شوی یې. وأن الله سمیع علیم، او یقینا الله اوریدونکی پوه دی. دا قومونه چې الله تبا کړي په دې کافرانو مشرکانو منافقانو وخت په وخت عذابونه راغلي، وجه یې دا ده، دا نعمتونه چې په دوی بدل شوي دي دا هم دوی پخپله په خپلو ځانونو بدل کړي. کدأب آل فرعون، حال د دوی په شان د حال د فرعونیانو دی. والذین من قبلهم، او دا کسانو چې مخکې وو د دوی نه، هغه فرعونیان او پخوانی قومونه چې کوم تباه شوي دي نو هغه هم په دې طریقه باندې هغوی پخپله په خپل ځان باندې هغه حالات بدل کړي وو. کذبوا بآیات ربهم، دروغجنې ګڼلي وو آیتونه د خپل رب. فأهلکناهم بذنوبهم، نو تباه کړل موږ هغوی په سبب د ګناهونو د هغوی. وأغرقنا آل فرعون، أو غرق المنق فرعونيان. وكل كانوا ظالمين، أو دا طولوا ظالمان. إن شر الدواب عند الله، يقينا بدترين دا زند سرنا بنزد الله، یا یقینا بدترین پس مک باندې د ګرځېدونکو نه په نزد الله. الذین کفروا، هغه کسان دي چې کفر یې کړی دی. فهم لا یؤمنون، و هغوی ایمان نه راوړي. ګوره کافرانو کې کفر هم دی، خیانت پکې هم دی، عدم ایمان پکې دی. د دې بدو صفاتو د راجمع کېدو سره سره دوی چې دی لوزونه هم نه پوره کوي، ځکه خو د الله په نظر کې دا بدترین دي د ځناورونه هم څاروونه هم. مخکې تیر شو کې انهم الا کل انعام بل هم اضل،
ذكر الله دوي خيانت ذكر كي الذين عاهدت منهم أكسان دي تلوز كريتا دوي سرا ثم ينقضون عهدهم في كل مرة بما تيدوي لوز خبل بحر زيكي وهم لا يتقون دوي زان نساتي دا قناون ناد بعض علماء دا خبر كري تي دا آياتونا دا مدينة دا يهود ببارك خصوصا نازل شوي دا لوزونو دا ما تول ذكي تي دا غوي سر پیغمبر صلى الله عليه وسلم صلح كري وا او معايده دا غوي سر شي وا بیا ما غوی غدر و خیانت سو سو پیری کرده سو سو پیری دل وزون مات کردی فا اما تثقفنهم فی الحرب بس کچر تا ومومیت دوی پا جنکی فشرد بهم من خلفهم نویر و پا سبب دوی آغا سوک چی و رستو دید دوینا داشی سزاوال ارکا چی دا رستی راتلون کی تیم و تریگی ویدی لعلهم يذكرون دي ده پارا چه دوی نسيت قبول کی ده ورستنی چه کل تاسو دوی لسخ عذابون ورکی کنه پا جنگ کی ورستنی با نسيت واخلی و اما تخافن من قوم خيانة او کچر تیریگی تده وقوم ندلو از ما تولو ده بنو قرزا مبارکی مشهور ده او دا غوی اگه تاریخ بتا استمالومی چی کم خیانت او غدر اگوی دا مسلمانانو سر کرو موی الذین عاهدت منهم اگه کسان چی لوز ماتی بعض مفسرینو جلت مراد دا مدینی یهود و خصوصا بنو قریزا وی دا غوی بارکی نازل شیو اگوی خیانت کرو کنه بهر نراغل و دشمنانو سر مرست کرده و ده مسلمان و بخلاب وصلا دی عید که داوی کچر تیری که تده قوم نه لوز ما تولو یعنی سنخی نخانی وینی سیر دا خلق دا پا دی لوز پورنی دی ولار فمبیذ ایلیهم علا سواد نو غرز و دوی تده لوز ختم والپا برا برای سر و تاس و سرم لوز مات که بیخو لوز ما تول جایز دی وجه داره چی کرت خبر شی چی مد مقابل لوز بانی پورنه ده ولار نبیا مسلمانانو بلوز ما تولش وَلَا يَحْسَبْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ يَقِينَنَ اللَّهَ مِنَ نَكَيْدَ خِيَانَتْ گَرُ سَلَامَ وَلَا يَحْزَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا او گمان دی نکیا کسان چی کافران دی چی مخی بشید وید اللہ دا عذابنا یا خلاص بشید اللہ دا عذابنا دلتا دا قریش وغا کافران مراد دی چی دا بدر دا میدان نو تختی دل دوی دا گمان کو چیز بس منگ لارو اللہ منگ بینیش رانی وی اللہ وی دا گمان مکو چیز گره تاسو خلاش وی جود اللہ نا انہم لا یعجزون یقینا دوی نشی آجز کولی اللہ لرا کافران چی قریش سنگ مکی تا ورسیو دا بدلی دا غستو دا پار بیات تیره شروع اللہ پا دی روانیت که مسلمانان توی تاسم تیره کوی اپا دی بدر که خدا فتح دا خدا اللہ انعام و اگر که تاسو کمزوری وی اسلحه دا سر لگا و خوب گره روان وقتی دا جنگونه و بیار ازینو زن تاقتور ساته و اعدو لهم مستطعتم و اعدو لهم مستطعتم من قوة او تیار که دا دوی دا مقابی دا پارا سمر چی طاقت لری تاسو من قوه دا قوتنونا و من رباط الخیل او دا ساتنی دا سنونا سمر جنگی سامان چی دا پاکیزان تکڑا کی ترهبون به عدو الله و عدوكم چی روی تاسو پاگی سر دشمن دا اللہ و دشمن ستاسو و آخرین من دونهم او نور کسان سواد دوینا دا سوکت یو خود دشمن اللہ وی ستاسو دشمن بیری گی دا اللہ دشمن بم بیری باز نور بم بیری گی اللہ وی مطلب منافقان دی
وظاهره کې خودی استاسو ملګری نو دوی بم چې کله د طاقت ویني د زور ویني اصلي ویني دوی بم یریږي ځکه الله وی لا تعلمونهم چې نه پیژنئ تاسو هغوی الله یعلموهم من لا پیژني هغوی وما تنفقوا من شیء فی سبیل الله او هغه څه چې خرج کوئ تاسو څه شی په لاره د الله کې یوفى الیکم نو پوره پوره به درکړی شي تاسو ته انتم لا تظلمون وبتاسو بظلم نكيجي قرا تكل مؤمنان جنگي تاري شروع كي او طاقت ديري خبل نو دشمن بمرعوب شي مرعوب وبيريجي شير دا خو دوی خب زور ورکو اسلهول او طاقت خديري نو كيدي شي پدي وخت کې غوي د صلح پیشکشو کې مسلمانانو ته چې راځي صلح کوونو الله وی بسلح سلح کول پکار دی ځکه چې کله سلح کې لوی فایدی دشمنان چې دی نو هغه هم د ایمان په راوړو کې سوچ کی اسلام ته راننوځي د دعوت موقع ملاوشي وإن جنحوا للسلم فاجنح لها او که مایل شي دوی سلح ته نو مایل شه ته هم هغې ته وتوكل على الله زان واسبار بالله باندي إنه هو السميع العليم يقيننا غخاوري دنكي خبو هدي أو كدوي چرتا اللوي كدا كافران دا السلح بزرياء تاسول دو كدر كي نعي پیغمبر الله كافي دي وإن يريدوا أن يخدعوك أو غاري دوي چي دو كدر كي تالر فإن حسبك الله نيقينا كافي ديتالر الله هو الذي أيدك بنصره الله غزاتي شي مزبوط كريت بغفل مدد سرا وبالمؤمنين وبإيمان ولو سرا ده مؤمنان من الله تعالى ويملكري كريدي وألف بين قلوبهم أو من راوستي ده بمينز دزلونو ددويكي ده مؤمنان زرونو په دې منځ کې د مینې ملاره راوستې ده لو انفقت ما في الارض جميعا که چیرې خرج کړی وې تا هغه څه چې په ځمکه کې دي ټول ما الفت بین قلوبهم مینه به نه وې راوستې تا په منځ د زړونو د دوی کې دا په پیسو خو نه راځي دا خو د الله سبحانه وتعالی خاص رحم او کرم دی چې په مؤمنانو باندې کړی دی او خصوصا صحابه کرام انصارو ته ګوره هغه خلک دي چې دوی په سوونو کلونو به دوی دشمنیانې روانې او دا یو بل نه به خلک وجل ایمان هغه نعمت دی چې د هغې د برکت الله سبحانه وتعالی هغه سخت دشمنان عمرونه کړو نو الله وي که دا هر څه ولګی که نه نو دوی په زړونو کې مینه رانولي ولکن الله الف بینهم مگر الله مینا را وست بمینز د دوی کې انه عزیز حکیم یقینا هغه زورور دی حکمت وال دی یا ایها النبی ای نبی که چرته دا دشمن الله وی تعالی دوکه درکوي د سلح په دې خبره کې تا ته ویژه سره سوله کوم او موږ چې به جنګونه ختمو بیا دره دوکه درکي نو ای پیغمبره حسبوک الله پوره دی تا لر الله ومن اتبعك من المؤمنین او هغه چا لره چې تابدار دي ستا د مؤمنانونه یو مطلب دا دی چې الله ستا دپاره هم کافي دی او دا کوم مؤمنان چې ستا تابدار دي الله دوی دپاره هم کافي دی او بل مطلب دا دی چې ای پیغمبر ستا دپاره خو الله پوره دی او دا مؤمنان د ستا د ملګري چې کوم دي دوی به ستا دفاع کوي د الله په اذن سره دوی به ستا دپاره قربانیانې ورکوي اوس الله پیغمبر ته حکم کوي چې د مؤمنان د دشمنانو په خلاف په جنګ باندې راتیز يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال اي پیغمبره تيزي وركي ايمان ولو تا بجنك ولو باندي إن يكن منكم 20 صابرون ك
كيستا سنشل كسان صبرناك يغلبو مئتين غالب كيجي باب دوسوا وإن يكن منكم مئة أو كيستا سنشل كسان يغلبو ألفا نغالب كيجي باب زرو كسانو من الذين كفروا دكافراننا بأنهم قوم لا يفقهون بدي وجه چی دوی دیسی قوم دی چی نپویگی گی کافر وی دیسی قوم دی چی نپویگی دلتا گورا دا وادا اللہ کرده و دا مؤمنان و سر چی شل مجاهدین چی صبر بکی او ثابت قدمی سر ودریگی نو دوی پا دو سو زور ورکیگی او سل پا زرو باندی زور ورکیگی دا آیت بدر پا موقع که نازلو مسلمانانو ته دا حکم شیو چې یو مسلمان به د لسو کافرانو په مقابله کې ولاړي د هغوی په مقابله کې به سختۍ سره مقابله کوي او تختي به نه بیا الله دا مسله اسانه کړه چې مسلمانانو کې کمزوري ده الله دا خبره اسانه کړه چې یو تن به د دوو مقابله کوي الآن خفف الله عنكم وسسانرا وستالا بتاسو باندي وعلم أن فيكم ضعفا وغبوو جيقين بتاسو كي كمزور تيادا فإن يكن منكم مئة صابرا نكيستاسو نسلكسان صبرناك يغلبو مئتين نغالب كي جباب دوسو وإن يكن منكم ألف أو كيستاسو نزر كسان يغلبو ألفين غالب كي جباب دوزر كسانو بإذن الله فمدد الله والله مع الصابرين او اللہ ملگرے دا صبرنا کودے دا کمرا روان آیت چی دینو دی تعلق دا جنگ بدر دا قیدیانو سر دی بدر دا جنگ نچی کل مسلمانان واپس رالو دا بدر دا غزان او یا کسان کافران دا خود قریش وجل شیو او نور او یا کسان دا قیدیان شیو سوال بیدا پیدا کردو چی قیدیانو سر بسکو امام مسلم دا حدیث روڑا دا امام احمد بن حنبل دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سر مشورہ اکڑا سوکو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خدا مشورہ اکڑا چی دوی دی قتل کرے چی ابو بکر رضی اللہ عنہ دا مشورہ اکڑا چی یا رسول اللہ فی دیبتی والو پری با دو زمان خپل خپلوان دی سبال با مسلمانان چی انو کی دی چی دی کی خی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر رائے بند عملو کو بابا يرويت كي رازي تي كلا عمر بن خطاب رضي الله عنه راغي دو خواتنا ابو بكر الصديق و پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوانو جلل عمر بن خطاب رضي الله عنه تبوسو كو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تقول فرمالو چه دا بدر دا قیدیانونا دا فدیا غستو پا وجه پا مسلمانانو باندی دا اللہ عذاب دا دی ونی نمزیت نجدیو یو ونی تا اشاره اکڑا یعنی مطلب دا دی چه دیزی که دا عمر بن خطاب رضي الله عنه خبر منل آغا غورو وجه سده اللہ وجه ذکر کئی چی دا ولنی جنگو پا دی که فدیا غستی خنوی فدیا غست خنو وجه داو چی پا دی ولنی جنگ که دا کافران وین دیر توی شوی نو دوی با یری دلوی نو پراروان وقت که با دوی دا مسلمانانو نا همیشه پا یرکی پراتوی دانه چی فدیا غست حرام دی جایز دیزه که خو اللہ بیا اجازت ورکو چی خوری وست خود دوم رده چی پا دی ولنی جنگ که دی پا زی قتل غورو ما كان لنبي أن يكون له أسرى ندي مناسب بغمبر لرا تشيد يا غلر قيديان حتى يثقن في الأرض تردي تدير وينتوي كي بزمككي تريدون عرض الدنيا والي تاسو سامان الدنيا والله يريد الآخرة أولا غالي آخرة تاسو لرا والله عزيز حكيم أولا زور وحكمة والدي لولا كتاب من الله كشرت نوى حكم دالا سبق چمخي شويده لمسكم نخام خارسي دل بويتاسو تا فيما أخذتم فسبب داغ مالك أغسطي دي تاسو عذاب نظيم عذاب لوي خو عذاب نولي كليشه او ما فيشو
زکه چې مخکې الله حکم نازل نو یو دا چې الله حکم د مخکې نازل نو دا خبر الله مخکې نه وکړي بل چې دوی په تقدیر کې الله عذاب نو لیکلی. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا بس خوري دا غمال نجي غنيمت حاصل كريتا سو حلالا وباك خوريوس دا مال حرام ندي تلتا مسألة دا ندي چلا رجونا في دي غستا حرام وجايز دي خدري في دي بزيبان قتل دير غورو. واتقوا الله ويريقي دلانا إن الله غفور رحيم يقين الله بخون كي رحم كون كيدي در روان آيت عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه بباركنا هذا الشيء ده بدر ده جنة چكلا مسلمان روا بشو زنسر قيديان راوستو نو ديك يوكسو أبو اليسر كعب بن عمر رضي الله عنه اغم د ځان سره قیدی راوستو خو قیدی و عباس رضی الله عنه چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترو راوستو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته د فدیه ورکولو خبر وکړه. هغه وایي چې زه خو مسلمان یم یا رسول الله، زه مسلمان خو ځان مې پټ ساتلی و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې الله ستا په اسلام باندې ښه پوهه دی، که ته رښتینی الله به تعالی دې اجر درکړي، خود ظاهری حالات و مطابق با تا دخپل زان او دخپل دوانو و ریرنو نوفل او بل عقیل دا دی دوانو فی دیا من مورکه. نو اللہ دا آیت نازل کو یا ایوها النبی ای پیغمبرا قل لمن فی ایدیکم من الاسرا او آیا غچاتا چی دی پلا سنو استاسو کی دا قیدیانونا إن يعلم الله في قلوبكم خيرا كما لوم يلا تبزرون استاسو كي خير خير نمرد إيمان ده كستاسرون كي برشتة إيماني يؤتيكم خيرا ندربك تاسو غرا ندربك تاسو تغرا داغي مالنا مما أخذ منكم داغي مالنا چي أغستي شوية دستاسونا ده دين بدل الله دير صدرك كبرشتة تاسو مؤمناني يجينا وزي زهيري على تمطابقه بمال وركوي كدا مال تاسو وركو تاسو وي مؤمنان الله بدل برانون وقت كي الدين غورة چي دي مال بدل دركي دين غورة حالات والله بتاسو راولي ويغفر لكم وبخانبه كي تاسو تا والله غفور رحيم والله بخانه كون كي رحم كون كي دي ازكي بيو روايط كي رزي چي دابو موسى شعري رضي الله عن روايط تي ابو العلاء حزرمي د بحرين تقريبا اتيازر رقم پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال راوړه چې دینه مخکې دومره زیات مال د پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال چانه راوړه. نو چې کله دې تقسیمول شروع شو نو عباس رضی الله عنه راغی او خپل فدیه وترې د کړه چې یا رسول الله یعنی ما ته ویل چې مسلمان یم الله غایت هم نازل کړو او دا ویلو که تاسو په رښتینې مؤمنان یې الله به د دینه ډېر څه درکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو، هغه له اجازه ورکوو چې څومره مال وړی شي ویسه. نو یې دومره مال هغه راجمع کړو چې به اوچتولی نه شو، دومره مال یې راجمع کړو چې اوچتولی نه شو. نو دا دغه آیت ته چې الله وایي زه به ډېر څه درکړم. وإن يريدوا خيانتك وكغواني دوی خيانتك والتاسرا مراد مشركان دي یعنی کم مشرکان چې تاله فدیه در کې او ځان دنه خلاص کی او یا په ظاهره کې ووایي چې موږ مسلمانان یو او تاله خیانت در کوي، تا سره خیانت کوي. فقد خانوا الله من قبل نو یقینا خیانت کړی و دوی د الله سره مخکې د دینه، یعنی هغه شرک یې کړی و دا خیانت دی د الله سره کړی. فامکن منهم بس قادر کری اللہ تبدوی باندی واللہ علیم حکیم واللہ پو حکمت والدی. وزا بدر دو واقعین بعد مسلمانان پدری ڈلو کی تقسیم شو، یا دیسی ہوا ہے چی بدر دو واقعین بعد مسلمانان دری قسم شو. یو قواق دی چی معلوم دی دا اللہ پلار کی پزان او مال سر جہاد کردے هجرتون هم کړي او دوی هغه د مدینی انصار دي چې هغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مهاجرینو ته پناه ورکړې وه او ډېرې قربانیانې ورکړي. د دې دواړو د الله په نیز ډېر اوچت مقام دی او ځکه الله دوی په باره کې به وایي چې د دوی په منځ کې به دوستي مي او میراث به مي
ما دا خبره مخکې ذکر کړې وه چې مخکې داسې وه چې میراث په ملګري ته میلاوېدو او بیا دا میراث حکم وروسته الله منسوخ کړی. امرا بشي مخکې د ایتونو کې اولو الارحام بعضهم اولا ببعض، خپلوان بیا ډېر حقدار دي، دې سره دا مسله منسوخ شوه. درېیمه ډله هغه مسلمانان دي چې هغوی د کافرانو په ځمکې کې اوسیږي، هجرت یې ونه کړو، نو دا خلک د الله په نیز کمزوري ایمانونو والا دي، او دوی او د دې مخکینو مسلمانانو په منځ کې د وراثت څه مسله نشتي، هغه شان دوستي به نیسنګ چې د هغوی په خپل منځ کې ده تر دې چې دوی هجرت وکړي او مدینې ته راشي. الله دا ما ته اوس خلاصه ذکر کړه، اوس الله په دې ایتونو کې دقه خلک ذکر کوي. ان الذين امنوا يقينا كسان چې ایمان راوړې دي، وهاجروا وجاهدوا هجرت کړې او جهاد کړې، باموالهم وانفسهم په خپلو مالونو او ځانونو سره، فی سبیل الله په لاره د الله کې، دا اولنی قسم دی. والذین آووا ونصروا، وهغه کسان چې ځای یې ورکړې دی او مرسته یې کړې ده، اولئك بعضهم اولیاء بعض، دا کسان بعض د دوی نه دوستان د بعضو دي. والذین آمنوا، وهغه کسان چې ایمان یې راوړی دی، ولم یهاجروا، او هجرت یې نه دی کړی، ما لکم من ولایتهم من شیء، نشتی تاسو لره د دوستانی د هغوی نه هیڅ حق، حتی یهاجروا، تر دې چې هجرت وکړي هغوی. هجرت وکړي بیا هغوی سره هم دغه شان دوستانه ساتي، څنګه چې اولنو په منځ کې ده. وإن استنصروکم فی الدین، او که مرسته غواړي ستاسو نه په باره د دین کې، فعلیکم النصر، نو لازم ده په تاسو باندې مرسته کول د دوی سره. اوس دلته الله سبحانه وتعالی بله دا مسله بیان کړه، که دا خلک د هغه کافرانو په خلاف د خپل دین د حفاظت لپاره ای مؤمنانو ستاسو نه مرسته وغواړي، دا کوم چې هجرت یې نه دی کړی، که دوی ستاسو نه مرسته وغواړي نو ګوره مرسته به کوي، په یو حال کې الا علی قوم بینکم وبینهم میثاق، مگر په مقابله دا قوم، مگر په مقابله دا قوم کې چې په منځ تاسو او په منځ دا غوي کې لوزی دا من به تاسو نشي کولی. ځکه موږ بار بار دا خبره کوو په درسونو کې، عامو درسونو کې بار بار کړی ده چې د دین د جذباتو نوم نه دی ګوره، او دې چې کله وي دا مؤمنان به مرسته غواړي خو تاسو به نه کوي، ولې به نه کوي؟ ځکه چې هلته مخکې لوز شوی د قوم سره، کم ځای کې چې هغوی دي د کوم قوم سره چې دي، خانو سبه کوي اوس دوی خو په ساو دي، او په دوی زیاتې کېږي هجرت دي وکړي، د هجرت ته څه دپاره ده. والله بما تعملون بصير، ولا په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی. والذين كفروا بعضهم اولياء بعض، اواغ كسان چه كافران دي باز داغوين دوستان دا بازو دي، ديو بل سر خمين محبت کی دوستی کی اللہ تاسم کو اخفل منز کی، الا تفعلو، کچرت ونکی تاسو دا کار، یعنی کد اللہ دا حکم مطابق مسلمان اخفل منز کی دا دوستی ونکی گا نا، او دا کافرانو سر تعلق پرے نکی ديري فتنة ببيداشي، تكون فتنة في الأرض وفساد كبير، نشيبا فتنة بزمكك يولوي فساد. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، أو أغكسان چي إيمان راولي دي أو هجرتي كره دي أو جهادي كره دي بلارد الله كي. والذين آووا ونصروا، او هغه کسان چې ځای ورکړی دی او مرسته یې کړې ده، اولئک هم المؤمنون حقا، دغه کسان هم دوی مؤمنان دي په رښتیا. لهم مغفرة ورزق کریم، دوی دپاره بخانه ده او رزق دی عزتمن. والذین آمنوا من بعد، او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وروستو د دوی نه، وهاجر، او هجرت یې کړی دی وروستو د، بعض مفسرین لیکلي چې صلح حدیبیې نه، بعضو لیکلي بدر د غزا نه، هغه څوک چې ایمان یې راوړی دی وروستو د دوی نه، وهاجرو، هجرت یې کړی دی، وجاهدوا معکم، او جهاد یې کړی دی په ملګرتیا ستاسو کې،
فأولئك منكم ندرك سان استاسون دي يعني استاسون ملغري وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله أو نسبيخ بلوان باز دوی ډیر لایق دی د میراث په بازو سره په حکم د الله کې انصار او د مهاجرینو په منځ کې د وراثت هغه مسله په دې آیت منسوخ شو. ورته سوې کنه چې د انصار او د مهاجرینو په منځ کې د وراثت مسله وه او د دوستانو په منځ کې هم دا وه. په دې چې الله منسوخ کړی وي چې نه نسبي خپلوان د په میراث ډیر لایق دی. ان الله بكل شيء عليم يقينا لا بارش باندي بوهدي وزدين بعد تدين بعد دي سورة التوبة. سورة التوبة دي مدني سورة تي او بديك يوصل نهويش ايتون دي يعني يوصل يو كم ديرش ايتون دي شپاله سورو کوګانی دی. دې ته سورة البراء ویل کیږي او دا په نهم کال د هجری کې نازل شوی دی د فتح مکې نه بعد. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی د مشرکانو اقسام بیان کړي دي. د منافقانو منافقت پکې الله په ناشنا طریقې سره راښکاره کړی. زه په ځای الله منع کړی دی چې تاسو به د مشرکانو کافرانو د منافقانو د صفاتو نه د هغوی د دوستۍ نه د دې نه به ځان لرې ساتي الله وي. دا سورت په هغه زمانه کې نازل شوی دی چې لا حج نه و پوره شوی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نہم کال دا ہجرت دا حج دا پارا کم امیر چی ٹاکڑا وغا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ باقی اولے گو ورس تو پسی بیا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اولے گو او آغا تے ہوئی جی تبا یسو اعلانون دا کافرانو پا منس کیو کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تے ہوئی یو بدو کی چې چا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لوز دی او جنگ بندی دی نو د غوی د پاره صدور میشتي نیټه ده او که چا د لوز پابندی وکړي نو زیاتې دیم شي. دویم دا چې د بیت الله نه به څوک په لغړه طواف نه کوي او دریم دا چې کله به مشرکان حج له نه راځي ځکه چې مشرکان ورنه بیا لوی کنه چې انما المشرکون نجس دا پلید تی نه براشي. بل اعلان دا وشو چې جنت ته به نه داخلیږي مگر مؤمنان. دا څلور اعلانونه وشو او دا علی رضی الله عنه کړي وو په عرفات او په مینا او په مزدلفه کې. دې سورت کې الله سبحانه وتعالی وایي براءة من الله ورسوله اعلان د بیزاری دی د الله د طرفنا او د رسول د غنا الى الذين عاهدتم من المشركين اغه کسانو ته چې لوز کړی تاسو د هغوی سره د مشرکانو نه او لوز یې مات کړی دی. تاسو چې چا سره لوز کړی د هغوی مات کړی دی اعلان د بیزاری دی د خلک واوري. الله هم بیزاره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د هغوی نه بیزاره. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر بس وقر زي بزمك كسلور مياشتي واعلموا أنكم غير معجز الله أو بوشي چي بشك تاسو ني أجزك ونك الله لرا وأن الله مخزي الكافرين أو يقينا الله شرمون كده كافران لرا. فسیحو مشرکانو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه سلور میشتې مهلت ورکړی شو چې د هغې ابتدا د لسم د ذوالحجې نه تر د لسم ربیع الثانی پورې و.
نو دوی ته دا ویلی شي و که په دې موده کې ستاسو خوښه یي نو اسلام ته راواوړئ، یا به د جزیرة العرب نه وځي، او که څوک پاتې شو دلته نو هغوی به نیوی کېږي او قتلېږي به دا مشرکانو ته مهلت ورکړی شو. ها دا څلور میاشتې موده چې کومه ورکړی شوې ده د هغه کسانو دپاره وه یو چې د هغوی معاهده د دې نه کمه وي. د چا سره چې معاهده ده د څلور میاشتو نه کمه شوې ده و د هغوی سره معاهده څلور میاشتې شوه. دویم یا د چا سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هیڅ لوز نه یې کړی او هغوی د پیغمبر په خلاف څه جنګ هم نه یې کړی د هغوی سره هم د څلورو میاشتو معاهده شوه. درېیم د چا سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غیر معینه مودې دپاره معاهده کړي لکه پته یې نه لګي خو بس معاهده شوې ده د هغوی دپاره هم څلورو میاشتو مهلت شو. ها هغه قبیلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره د څلورو میاشتو نه زیاته معاهده کړې ده او هغه معاهده هغه مدت معلوم دی لکه مثال کې ویلي چې شپږ میاشتې معاهده به وي او په هغې کې لا موده باقي نو هغه موده به پوره کېږي بیا به لوز نه ماتېږي چې دلته لوز شوی دی او دا فرق یاد ساتئ. ګوره ملک صاحب مخکې وویل چې هغه کسان چې د هغوی سره د څلورو میاشتو نه زیاته معاهده شوې ده خو مدت معلوم دی نو دوی ته به صبر کېږي. هر چې هغه دي چې هغه مدت نامعلوم دی نو د هغوی هغه هم څلور میاشتې شوه. دقه خبره الله کوي په دې آیتونو کې وأذان من الله ورسوله إلى الناس أو إعلان دي طرف دالانا ودرسول داغنا خلقتا يوم الحج الأكبر فورز دلوي حج ورز دلوي حج حج الأكبر. أكثر مفسرين حج أكبرنا مراد أغا داختر أولاني ورز دا فكم ورد شي حجيان قربانی کوي او لویه جمره ولي چې هغې ته زموږ خلک لوی شیطان وي او بیا طواف کوي صفا مروا کوي ویښته لرې کوي. دغه د مینا دا ورځ چې کومه نه ده اولنۍ چې هغې ته یوم النحر ویل کېږي نو دا مراد ده. چا ویلي عرفات ورځ ته مراد ده خو دلته یو فایده ذکر کوم. بعض خلک اکثر د عوام بلکې یو منګړت روایت ذکر کوي چې چا داسې حج وکړو چې هغې ته حج اکبر وایي لکه ده چې اته دي که حج وکړو. حج اکبر دوی کوم حج دی؟ وایي چې هغه حج ته حج اکبر وایي چې هغه عرفات ورځ او جمعې ورځ پکې یوځای شي. دا باطل او بې سنده خبره ده. په دې باندې هېڅ دلیل نشته، هېڅ دلیل پرې نشته. ښه دا څه اعلان دی د الله د طرف نه او د پیغمبر طرف نه؟ أن الله بريء من المشركين يقينا بزار دي الله دي مشركاننا ورسوله أو پیغمبر داغهم پیغمبرهم بزار دي. فإن تبتم فهو خير لكم نكتوبوا استتاسون دا بدير غريتان سلرا يسعروا مشتوك كسوك اسلام قبل دا خدر خدر. وإن توليتم أو كما خوالوا تاسو فاعلموا نبوشي أنكم غير معجز الله تي بيشك تاسو نشي أجز كولي الله لرا وبشر الذين كفروا بعذاب أليم أو زيري ورك كافران تا بدردنا كذاب سرا إلا الذين عاهدتم من المشركين مگر هغه کسان چې لوز کړی تاسو د هغوی سره د مشرکانو نه ثم لم ینقصوکم شیئا بیا یې کمی نه دی کړی ستاسو نه په واده کې هېڅ کمی یعنې هغه لوز یې نه دی مات کړی. ګوره دا هغه دي ما چې تاسو ووي دا هغه دي چې دوی سره د څلورو میاشتو نه د ډېرې مودې دپاره معاهده شوې ده. الله وایي که دوی په دې لوز باندې ولاړي ولم يظاهروا عليكم احدا او ني امداد كري استاسو بخلاف هجا سرا فاتموا اليهم عهدهم الى مدتهم نپورکی د دوی سره لوز د دوی تر مودې د دوی پوری ان الله يحب المتقين يقينا الله من كيد تقوى ولو سره
فإذا سلخ الأشهر الحرم بس كلت يوتي مياشتي زتمني دغ صدور ماشي كلا بوريشي كنا فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم نوجني مشركان كم زيكي تيومم يغوي لرا وخذوهم أولي سيغوي واحصروهم أو بنك يغوي وقعدوا لهم كل مرصد أو كين يغوي تبار مرشكي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة بس كتوبه ويستاوي او بابنديك وليد من زور كوي زكاة فخلوا سبيلهم نخالكي لا رداغي بيابو تسنوي بيابو مؤمنان شنو إن الله غفور رحيم يقيننا لا بخن كي رحم كون كده وإن أحد من المشركين أو كتير يوتن د مشركاننا استجارك أمن غاري استانا أمن دا سد پار غاري داوس داغ مشرك مسألة دا چه دا معايدي پا دي مودكي يا دا سلور مشو دا مدير تيريدون ورستا اس خبرنا دي دا مسلمانانونا أمن غاري ولی امن غواړي ولی امن غواړي د دې لپاره چې وي زه قرآن واورم او ماته د پوهېدو یو موقع میلاو شي او زه به په اسلام کې سوچ وکړم. الله وایي که یو مشرک داسې وکړي استجارک سنه امن غواړي او وایي چې ماله موقع راکوي زه به دا قرآن واورم ستاسو خوا ته به درشم په دې خبرو کې به سوچ وکړم. فاجره حتى يسمع كلام الله امن ورکاغه تر دې چې واوري کلام د الله خبرې د الله ثم ابلغوا مأمنه بیا ورسواغه لره زی د امن دغه ته اسلام دومره ښایسته دین دی. ښه الله وایي چې کله د الله خبرې واورېدي او تاسو سره کیناستو او په دین کې سوچ وکړو او بیا واپس تو نو هغه کوم ځینه چې راغلی دی هلته یې ښه په امن او امان سره ورسوئ. ګوره ذلك بأنهم قوم لا يعلمون دا پا دي وجه چه دوی دي قوم دي چه نپوئيگي نوري نوري بده بسي بي جوڑي كي كده سلطة معمولي سوئي كنا نو دا وكم عقل قوم دي بي اب نوري نوري خبري كي كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله سنگ بي مشركان لرا لو اسمنیز دا اللہ و پنیز دا رسول دا غام اللہ پا دید که دا مشرکانونا دا براعت و غویت دی صدور میشت و محلت ورکول و حکمت بینی ولی پا کم بنیاد دا کارو شو اللہ یو گورنو او گوری دا دوی اگا زیادی و سوا وری دا قوم چی تاسو سر دوم را دا دوی بغز دی دا اللہ دین سر دوم را بغز دی دا دی حق دار دی سنگ بای دا مشرکانو سره لوز ها إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام مگر آکسان چی لوز ور سره کرده تاسو پا خواه دا مسجد حرام کی دا یو قبیله و چی دوی تا ولکی گی بنو بکر ابنو کینانا دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره دا صلح و دیبیه پا موقع کی دا حرام پا خواه کی معایده کرده و اللوي دغ خلق ندي فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم نترسو پوری چی کلک یا غوی پا وعدب باندی نو کلکو سیگی تاسم دا غوی سرا چا غوی لوز نماتی تاسو بلوز پورا کوی ان الله يحب المتقين یقیننا اللہ من کید متقیان سرا خوزا خبری لوا پس رازی سنگ بید مشرکان سرا لوز ولي أقول سيجي لكري الله يواورا كري كيف وإن يظهروا عليكم سنگ بيد دوي لوز لرا اعتبار وإن يظهروا عليكم أو كزور ورشدوي بتاسو باندي لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة نلهاز نساتي بتاسو كي دخبل ولي وندلوز كده باني زور ورشو كنا الله وي نگوری باید ایتا نگوری چی زمانگ خپلوان دی و دا زمانگ دوستان دی و دوی سر واده شویده نه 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 بیس خیال نساتی دا کافران بیگوری
يرضونكم بأفواههم خوشالي دوی تاسو بخپلو خلو وتابا قلوبهم وانكار كي زرنا ددوی واكثرهم فاسقون او زياد خلق ددوی ننا فرمان دي اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا اغست دي دوی فبدل دايتون دالاك بيسي لغي فصدوا عن سبيلي نمنا كيدو خلق دالا دلارنا إنهم ساء ما كانوا يعملون يقينا دوي بدأ عمل دوي كي لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة لهذا نكيدو ببارد مؤمن كدخبل وليو ندلوز وأولئك هم المعتدون أو داكسانهم ديد أدنى تير وتنكدي فإن تابوا وأقاموا الصلاة بس كتوبوا باسدوا وبابندي كيد منزا وآتوا الزكاة وركي زكاة فإخوانكم في الدين نورنا دي استاسو بدينكي بيأخو مسلمان شو استاسو بيرونا دي ونفصل الآيات لقوم يعلمون أو تفصيل سربانو من قايتنا دبار دا قوم شبوي خاوس كمشركان بخبال موايدة ولالني يستاسو بخلاب دو دشمنانو سلم رستو كينو بيوسكي وإن كثو أيمانهم من بعد عهدهم أو كمات كرل دوي قسمون أخبال ورستو دلوز ددوينا وطعنوا في دينكم أو عيب لغو استاسو بدين فقاتلوا أئمة الكفر نجنقو كيد مشرانو د كفر سرا إنهم لا أيمان لهم يقيننا غوي نشتي هس قسمون داغوي اعتبار ولا نشتي لعلهم ينتهون دي دبارة دوي منشي وسلا ترغيب وتيزي وركي سنگ بجنگ نكوي ألا تقاتلون قوما أي جنگ نكوي تاسو دا ديسي قوم سرا نكثو أيمانهم چي مات كري دي قسمون اخبل وهمو بإخراج الرسول أو إرادة كري دا پا وستلو دا پیغمبر وستلو نه مكينة وهم بدأوكم أول مرة وغوي شروع كريد بتاسو باندي أول زل أتخشونهم أي ريقي تاسو داغوينا فالله أحق أن تخشو بس الله دير لايق ديتي ويريقي تاسو داغنا إن كنتم مؤمنين كي تاسو إيمان لرنكي خاله قادر دي بدي چیره دین دا دشمنان پا یو سکرن که طول تباکی خوال اللہ دیسی او نکره دا جیهاد حکم راولی گو ولی پا دیگه حکمتون سری واورا قاتلوهم جنگو کید دوی سرا یعذبهم الله بی ایدیکم عذاب بورکی دوی تا اللہ پلا سنو استاسو ویخزیهم او بشرمی دوی وینصرکم علیهم او مرست بوکی استاسو سر پا مقابل دوی کی ویشفی صدور قوم مؤمنین او یخی بکی سنید قوم مؤمنانو ویذهب غیظ قلوبهم او بوبزی غسد زلنو دوی دا بکی حکمتو نیورا غصبا دا مؤمنانو دا زرونو چی کما دا غبا ختمشی زرونو بے یخشی دا دوی پلاس باندی با غوی تا زلت ورسی مشرکانو تا غوی با زلیلش ویتوب اللہ علی من یشان او مهربانی که اللہ بجاجی ویواری واللہ علیم حکیم واللہ پوها حکمتن والده وسلا داوی چی دا مشکلات گره با پتاسو رازی قسمان قسم حالات تکلیفون با تاسته در رسی امتحانات برازی او پا دنیا که با مؤمن دا منافق نجودا کی پا دیسی زینو که پا دیسی امتحانون که بیا مؤمن و منافق جودا شی کن نو دا جهاد دا مشروعات یو مقصد دام ده پا دی جهاد که سخت ده کنه تکلیف ده بکی نو پتا بکی لگی در رشتین و در رو جنو ام حسبتم ان تترکو ایا
گمان کوي تاسو چې پرې بخودی شي تاسو بغیر د امتحان نه ولما يعلم الله او تروسه ندي راهکار کړي الله الذين جاهدوا منكم هغه کسان چې جهاد کړی دی ستاسونه ولم يتخذوا او نه دي نیولی من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او نه دي نیولی سوا د الله نه او نه د رسول د هغه نه او نه د مؤمنانو نه رازدار دوست الله به داسې مؤمنان راښکاره کړي چې د هغوی دوستي هغه صرف د الله سره ده د پیغمبر سره ده د مؤمنانو سره ده والله خبیر بما تعملون او الله خبردار دی په هغه عملونو چې تاسو یې کوي مشرکانو په دې باندې ډېر فخر کوي مونږ د مسجد حرام خدمت کوو او مونږ جهادیانو له اوبه ورکوو الله وی ما كان للمشركين ندي بكار مشركان ولا يعني نقبلي دي هذه معنى هذا اي يعمروا مساجد الله تجور كي جماتنا دالا شاهدين على انفسهم بالكفر فدي سي حال كي تي گواي كون كي دي بخبلو زانونو باندي بكفر سرا بخبل مني چې موږ دې بوتانو د پراتې په دې شرک او کفر کې اخته دي نو څنګه به الله دوی نه قبول کړي د جماعتونو جوړول اولئک حبطت اعمالهم دا کسان برباد دي عملونه د دوی وفي النار هم خالدون او په اور کې به دوی همیشه انما يعمر مساجد الله یقینا جوړي جماعتونه د الله د دوی نه الله د جمعتونو جوړول قبلی من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة وآت الزكاة هغه څوک چې ایمان یې راوړی په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې او پابندي کوي د مانځه او ورکوي زکات ولم يخش إلا الله او نه یېرېږي د هیچا نه سوا د الله نه فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين نو نږدې ده چې دا کسان به شي د هدایت والونه اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام ایا ګرځوئ تاسو اوبه ورکول حاجیانو ته او ابادول د مسجد حرام کمن آمن بالله په شان د هغه چا چې ایمان یې راوړی په الله باندې والیوم الآخر او په ورځ د آخرت باندې وجاهد فی سبیل الله او جهاد یې کړی په لاره د الله کې لا یستوون عند الله نه دي برابر دوی په نیز د الله الله یې ښه ستاسو څه مطلب دی حاجیانو له اوبه ورکول مسجد حرام بادول دا داسې کار دی لکه څنګه چې دا مؤمنان کوي دا سړی ماغې شان شو کوم چې ایمان په الله راوړی په آخرت باندې جهادونه کوي سختي تیری الله وینا نه شي کوي تاسو صحیح ده نه حاجیانو خدمت کوي او مسجد حرام بادوي او دا خدمت کوي خو ایمان نشتی او چې ایمان نه نو یو نیک عمل هم الله نه قبلی یو نیک عمل ها داسې کله کیږي چې الله د دې ښه عمل بدله دله په دنیا کې ورکوي آخرت کې هیڅ هم نه خو صرف د دې عمل د لاسه کوم چې د عمل کړی او ښه عمل یې لکه اوس یو کافر د خلکو سره احسان کوي او د غریبانانو فقیرانو باندې خرچه کوي نو ده ته د دې عمل بدله په دنیا کې میلاویږي او په آخرت کې به هیڅ هم نشته والله لا يهدي القوم الظالمين والله هدايتنا كي قوم ظالمان تا الله يدخو چت مؤمنان دي سوك الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله اغا كسان چه ايمان راوڑه ده و هجرت کرده ده و جهاد کرده ده پل آرد الله كي بأموالهم وأنفسهم فمالون اخفلوا أو بزانون اخفلوا سرا أعظم درجة عند الله دير لوي دي بدرجكي بنزد الله وأولئك هم الفائزون أو داك سانم دوي كام يابدي يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان
زیره بورکی دوی طرف دوی پر احمد سره د خپل طرف نه او پر زامندی سره وجنات لهم فيها نعيم مقيم او په جنتونو سره چې دوی لبه پاغي کې نعمتونه همیشه خالدین فيها ابدا همیشه به دوی پاغي کې همیشه ان الله عنده اجر عظيم یقینا الله دا غسر لوی اجر دی وسلا مؤمنان د مشرکانو د دوستۍ نه منع کوي اگر که هغه ډېر نږدې رشتې داري بیا به ورسره هم رشته نه ساتي دلته یو خبره هغه یاد ساتي الولا والبرا د الله دپاره دوستي د الله دپاره دشمني د ایمان یو مضبوطه کړۍ ده ګوره دا خبره یاد ساتي ګوره د چا چې د الله سره لګي زموږ سره لګي چې د الله سره نه لګي زموږ سره نه لګي دا چې د الله سره نه لګي که دا زموږ ژوی دی که پلار دی که ښځه دی که بچی دی که هر څوک دی زموږ سره نه لګي او چې د الله سره لګي که دا هر قوم والی که دا عربی دی که دا جمعی دی که دا تور دی که دا سپین دی چې هر څوک دی زموږ سره طبیعت لګي زموږ ورور دی ولې ځکه چې هلته د الله د دین سره یې لګي نو الله دې ځکې دوستۍ نه منع کوي چې کله ستاسو نږدې خپلوان هم کافرانی به مسر دوستی نه که ها د خپل ولی بس حقوق د سړي چې هغه باید کې هغه جدا مسله ده خو دوستی د زړه نه او مینه محبت د زړه نه ده بنه کې یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء منی سے پلاران خپل ورونه خپل دوستان ان استحب الكفر على الايمان که خوخی اغوی کفر لر پا ایمان باندی و من یتولهم منکم او چاچی دوستی اکرد اغوی سرستا سنا فولائک هم الظالمون نو دا کسان هم دوی ظالمان دی امام بیحقی و روایت روڑے ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ دا بدر پا میدان کی دا دپلار دیر کوششو کچی دا ابو عبید قتل کی نخفل زوی خواهو بچ که دو نبیا پی پیو پیر که ابو عبیده رضی اللہ عنہ رحمه کشو خواه پلاری قتل کو دا اغا مومنان دی وجه داری چی تا کافرانو پا سب که چی ستا پلار راگم خم دا اغوی پشاند دی زوی دی راگم دا اغوی پشاند زکر اللہ اس پا دی روان آیت کی اغا خلکو لدمکی ورکری دا چی دا اللہ پا مقابله کی دا اللہ دا دین پا مقابله کی دنیا له ترجیح ورکی په دې خلکو باندې الله یو عذاب را روان دی سخت حالات به په دوی باندې راځي قلت ووایا ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم که چرې پلاران ستاسو او زامن ستاسو او ورونه ستاسو او بیبیانې ستاسو او قبیله ستاسو واموال اقترفتموها وغمالون چې ګټلې دي تاسو هغې لره وتجارت تخشون کسادها او تجارت چې یریږئ تاسو د کوټه کېدو د هغې نه ومساکن ترضونها او زینه د اوسېدو چې خوښوئ تاسو هغې لره احب الیکم من الله ورسوله کدا چیزونه ډیر محبوبی تاسو ته د الله نه او د رسول د هغه نه و جهاد فی سبیلی او د جهاد نه په لاره د هغه الله کې فتربصون انتظار کوی حتی یأتی الله بأمره تر دې چې را به ولي الله خپله فیصله ګوره دمکی ورکړه الله ګوره یا دمکی ده انتظار کوي فسری د الله پته به مولګیزه والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله هدایت نه کوي قوم نا فرمانو ته لقد نصركم الله في مواطن كثيره یقینا مرسته کړې ده تاسو سره الله په ډېرو ځایونو کې ويوم حنين او په ورځ د حنين الله سبحانه وتعالى ترغیب ورکی چې الله تاسو سره مددونه کړی دي او کوي به
خو تاسو به هم جهاد کوئ د هغه په دین باندې به عمل کوئ په ډېرو ځایونو کې وایي الله تاسو سره مرسته کړې ده خصوصا رایه ده کې هغه ورځ چې هغې ته یوم حنین ویلی کېږي د حنین دا جنگ چې دی دا د حوازن قبیلې حوازن چې کومه قبیله وه او نور مشرکان چې کوم د هغوی سره یوځای شوي وو دا هغه جنگ دی او دا د مشرکانو سره آخرنی جنگ دی د عربو مشرکانو سره اولنی جنگ د فایدې د ساتي هغه جنگ بدر دی او آخرنی هغه جنگ حنین دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلاصه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکی د فتح کولو نه بعد خبر شو چې حوازن قبیله د جنگ دپاره کسان را جمع کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان سره 12,000 کسان ملګري کړو ولاړو بعضو مسلمانانو په دغه موقع باندې داسې خبرې وکړې چې یاره نن موږ ډېر یو ځکه 12,000 کسان دي ولیدو نن موږ ډېر نن خو بس موږ زورور یو دا خبره نه وه په کار نو کله چې دواړه پوجونه او لښکرې مخامخ شوي نو حوازن والا داسې وو چې هغوی په دې غشو ویشتو کې ډېر ماهره خلک وو هغوی پټ شوي وو او د هر طرف نه یې په دې مسلمانانو دا غشي راوویشت نو دا مسلمانان ګډ وډ شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې 200 کسان پاتې شو 200 نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې سورلۍ نه راکوش او مشرکانو طرف ته ورمخکې شو او دی وی انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زه پیغمبر یم دا دروغ نه زه عبدالمطلب زوی یم او بیا عباس رضی الله عنه ته امر وکړو چې د هغه آواز ډېر تیز و هغه ته ووی چې ته مسلمانانو ته آواز وکړې چې راځئ دې طرف ته پیغمبر دلته مسلمانان هلته راجمع شو او بیا جنګ شروع کړو الله ولا فتحه ورکړه الله هغه ورځ یادوي ويوم حنين وبورز د حنين اذ اعجبتكم كثرتكم كلا چې تعجب کی وا چې ولې تاسو ډیر والی تاسو فلم تغني عنكم شيئا نو فائدې در نه کړاغې تاسو ته هیڅ فائده ورته د ډیر والی کم والی خبر نه چې الله سره مرستو کی کنه نو لک خلک هو غبي زور ورش وضاقت عليكم الارض بما رحبت او تنگشی و پتاسو باندیزم که سرد پراخوالینا ثم ولیتم مدبرین بیا وگر زیدی تاسو ده میدان جنگ نشا کون کی تول گروڑ شو کنه ثم انزل الله سکینتا بیا راولیگو اللہ آرام خپل اطمینان و سکون راولیگو على رسوله پخپل رسول باندی و على المؤمنین و پا مؤمنانو وأنزل جنودا لم تروها أو رويلي قريدي سلخ كريتي ندلي دلي تانسوها وعذب الذين كفروا أو عذاب وركو كافران تا وذلك جزاء الكافرين أو داس زاد كافران ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء بیار مهربانی وکړه الله ورستو د دې غلبینه په هغه چا چې وی غوښتل والله غفور رحیم او الله بخونکی رحم کوونکی دی دغې نه بعد هم ډېر خلک په اسلام کې راننوتي الله پرې رحم کړی یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو انما المشركون نجس يقينا مشركان پلیتی باطنی پلیتی باطن ظاهر نه مراد دا مطلب نه چې د کافر په بدن لپاس پلیتی لګیدلی دا ځان تل لري ساته کې دي چې ظاهر کې بدن پاک ساتلی دلته مراد پلیتی دا عقیده دا فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا نو ندی نیج دی کی گی مسجد حران تا ورستو دا کال دا دوینا چی دا دی نهم کال تی مراد دی و این خفتم عیلا او کیری گی تاسو دا غریبینا چی ارده خوار سبن شو فسوف یغنیکم الله من فضله انشام نو زرد چی مال دار بکی تاسو در اللہ دخپل فضل نکو غواری ان اللہ علیم حکیم یقین اللہ پوها حکمت والدی دا خود مشرکانو خبر و دا سمر چی روانو وز دا اہل کتاب و مسئلہ با اللہ بینی اہل کتاب یهود و نصارا و دا یو طرف نم روڑی دا غواری
کدی اسلام منی دیر خدا نو بیا بل اختیار داده که جزیه ورکی او دا زیلت سر جون تیری هم سیده که نیکی بیا جنگ دی دیزی که اللہ دا اوی خبره بیانی بعض علماء ولی کلی چی دا ایتونه دا بنو قرزه و بنو ندیر پا بارکی نزیلی شوی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اوی نا جزیه آغست اوی منگ با جزیه ورکو ٹکس با ورکو جزیه ستاوی چی پورک کال یو مسلمان ملک مسلمان حاکم پا کافر باندی سمال مقرر کی دی دا جیزی ہوئی ٹکس دا کال نو بنو قرزاو بنو نزیروی چی منگ بیورکووی دا اولنی جیزی ہوئی پا اسلام کی قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر جنگ کوئی دا کسانو سرا چی ایمان نلری پا اللہ بانی او پا ورز دا آخرت باندی ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولو او حرام نگنی آغا سا چی حرام کری دی اللہ و رسول داغا ولا یدینون دین الحق او تابداری نکی دا حق دین من الذین اوتو الكتاب داغا کسانونا چی ورکڑی شده ورت کتاب اہل کتاب یادی اللہ حتی یعطو الجزیت عید وهم صاغرون تردی چی ورکی آگوی ٹکس پخف اللہ سو آگوی بزلی لئی اس اللہ یہود و نصارہ و آگا غلطی عقیدی بینی چی مسلمانانی او پی جنی او ددوی سر دا جنگ دا پار را پورتشی او چرت داونو چی زمانگا او ددوی لاری آوا دا بازوی وی منزل دا طول یو دا ہو لاری جدہ دی دا وورا زمانگا منزل او ددوی منزل یو دا وقالت اليهود عزير ابن الله او يهوديان عزير عليه السلام زويد الله دي وقالت النصارى المسيح ابن الله او نصارى عيسى عليه السلام زويد الله دي ذلك قولهم بافواههم داوينا ددوي دا بخلود دوي بدليل لا سير بخلود عندي وي يضاهئون قول الذين كفروا من قبل مشابهت كي دوی دوینا دا کسانو سرا چی کفر اکرن مخی دا دوینا پوخاج کم کافران تیر شوی قاتلهم الله لانت دیو کی پا دوی باندی اللہ انا یعفکون سنگ گرزو لیکی دوی دا حقنا بلا بیماری پا کی داوا اتخذوا احبارهم ورهبانهم نولدي دو يخفل مليان وخفل بيران اربابا من دون الله حاكمان دا حلال وحرام سوى دلنا دابك بلا بماريو والمسيح ابن مريم وعيسى زويد مريم دو كده مسألة وچه دا خفل مليان وبيران لمن دا الله سر شريك كدو عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ مشہور حدیث تھی چی دید جاہلیت پا زمانہ کی نصرانے ہو چی کلا اسلام قبول کو دعائیتی واردنو پیغمبر سسم تاوی چی یا رسول اللہ منگ داغوی نصب معبودان خو نیجو لکری چی منگ بندگی کولا چی اللہ وی اتخذو احبارهم و رہبانهم ارباب من دون اللہ پیغمبر سسلم تی چی اگوی با یو شیح حرام کتا سب حرامو کنو یاو وی چی اگوی با یو شیح حلال کتا سب حلالو کنو یاو دیتا میں نے کہ تجھے اللہ سوی لیسا نہیں دیوئی نو خوی دقی تو وہی کہنا دا اللہ سر دی بحکم کی شریک حاکمان دی جول کرو کرو دا مرض نن سبا پا دی امت کم پا بازو کسانو کشتی دا مولیانی سم روچت کری دی آغا در جیت رسولی چی مولی سی بوئی امام سی بوئی کتاب والوی چی حلال دی بس بیا حلال دی کتا زر دلائل دا قرآن و حدیث نرود نیمانی کتے دے پیغمبر خبر دیرے راوڑے خونے منی دے اور یہ زمانگا مولئی سے زمانگا مذہب زمانگا امام اللہ وی باو گدہ بیماری ہو درشان عیسیٰ علیہ السلام داغا بندگی بے کولا داغا نمی یو الہ جوڑ کلو وما امرو الا لیعبدو الہ واحدا او حکم ندے شویا گویتا مگر دے چی بندگی بکوی دیو معبود لا اله الا هو نشتی اقدر ده بندگی سوا داغنا سبحانه عما يشركون
پاک دی اللہ داغین چی دوی ورسر شرک جوڑی یریدون ان یطفئو نور اللہ بی افواہیم واری دوی چی ملکی رنا دا اللہ پخپل اخلو باندی اللہ اکبر یعنی کوشش دوی دا کئی هر وقت دین د دشمنانو دا کوشش ته دا خبره ساتي الله کوي ګوره هر وخت دین د دشمنانو دا کوشش ته چې په دې خپل پوکو سره په خپل باندې کوم پوکي ورکی په دې سره د اسلام غرنا کمزوري کی په هر طریقه چې کی کمزوري کی ورب العالمین هم اعلان کړي ويأبى الله إلا أن يتم نورا او انکار کوي الله د هر څه نه مګر دا چې پوره کوي برڼا خپله دا خبره الله وایي چې دا به زه پوره کوم پوره کوم به یا دا چې پرېږدي الله هر څه مګر دا نه پرېږدي هغه دا چې پوره کوي برڼا خپله د دین دا رڼا به الله ګوډ ګوډ ته رسوي که څوک یې غواړي او که نه غواړي ځکه وایي ولو کریه الکافرون اگر که بد ګڼي کافران هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق الله غزات چې راویلی ګو خپل پیغمبر په هدایت سره او په حق دین سره ليظهره على الدين كله د دې لپاره چې غالب کی د لرا په دینونو ټولو باندې ولو کره المشركون اگر کبد ګنی مشرکان او الله سبحانه وتعالى د يهودو او د نصاراو د علماو د غوی د پیرانو حال بیانې او پا دی کی دا خبر یاد ساتی مفسرینو دا خبر لیکلی دا علماو چی دلت دا آیت عام دی دیسی مولیان او دیسی پیران دا پا هر امت کی تیر شیوی دی پا یهودو کی پا نصاراو کی دا غویل مخ کی چکم قومونو زمان پا دی امت کی چا غویل دا خلکونا پا باطلہ مالون خوری پا دوکو دراکو سرا و منکی خلق دا اللہ دلارینا یا ایوها الذین آمنوا اے ایمان والو ان کثیر من الاحبار والرهبان یقینا دیر دا مولیانونا و دا پیرانونا لا یأکلون اموال الناس بالباطل خامخا خوری مالون دا خلقو پا نارواتری قوسرا و یصدون عن سبیل اللہ او منکی خلق دلار دلانا والذین اکنزون الذهب والفضا او اغا کسان چی جمع کس رزر او سپینزر ولا ينفقونها فی سبیل اللہ او نخرج کیا اغا پلار دلالا کی زکاة تنو باسی دلال حق تنو باسی فبشرهم بعذاب علیم نزیر ورک دویتا پا عذاب درناک سرا اخرت کی بدا حالی يوم يحمى عليها في نار جهنم فاغورشي قرموليكي باغا بور دا جهنم كي فتكوى بها جباهم بس داغليكي باباغي سر التندي ددوي وجنوبهم ولخن ددوي وظهورهم وشاقان ددوي هذا ما كنستم لأنفسكم وارتوليكي بداغشي دي چی جمع کرده و تاسو دخپل و زانونو دپارا فذوقو ما کنتم تکنیزون نوسه که عذاب داغی چی تاسو بجمع کرو و سالله سبحانه وتعالی بیاد عرب و مشرکانو با جرمون بیانی یو داره چی اغوی با لوبی کولی بدی سلور و میاشتو کی دا کمی چی اللہ حرامی کردی إذن ماشي ديال الأشهر الحرم رجب ذو القعدة ذو الحجة أو محرم ندي بخبل مرزي سرا مخكي كولي ورست كولي لك في قبيلة باندي بيعمل كولا أو مياش بمثال كده رجب وا نداخو بأشهر الحرم كده ندي بسيجلوكو ولا جي دي بيلا بدا رجب لقليتكو أو كلا بيه مخكي بيكو دا توغي جوري كلي إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا يقينا شمار دم ياشتو بنيز دالا دول اسم ياشتي دي في كتاب الله بحكم دالا كي يوم خلق السماوات والأرض فاغورتي بيدا كريدي اسمان نوزمكي منها أربعة حرم داغين سلور ما اشتي زتمني دي
ذلك الدين القيم دا مزبوط دين دي فلا تظلموا فيهن أنفسكم نزل مكوي بديك دخبل زان نسرا ظلم خوب عرم يشكي نارواري خوب بدي مشتو كي بيا داغيغا تاكيد دير كي يتيرا بدي مشتو كي بيا گناه ديري نور خو ظلم كار قسم ظلمي آغا پا دي صدورو مشتو كي دا دينا لو جي كي مشتو بطولو كي حرام دي وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة او جنگ کوئی دا مشرکان طول سرا لکا سنگا چی جنگ کئی دوی تاسو طول سرا واعلموا ان اللہ مع المتقین او پوشی چی بیشک اللہ ملگری دے دا متقیانو ایلتی او نسیحت تاسو طولو تا کلم تاسو دیسی آیتون یا حدیثون وینی چی عامی نو دا مسئلہ دیسی نئی دا غیر پارا شرطنی احکامی تفصیلی نور آیتنی نور حدیثنی دا طول چرا جمع کی دا غیر نبی علماء و مسئلہ رو باسی اس تا دا آیت واری چی کمزی که مشرکی وجنے دا ہر مشرک وجل خونا روانی دی روانی دی بعض مشرکان وجل روانی دا بعض وغا نارواندی او تا دلتا آیت ترجمه واری و بس ورزی لازم با علماء تا رجوع که او صرف لفظی ترجمه زکر منگ بار بار وایو لفظی ترجمه صرف چی بلکل اسر وضاحت نی پدی سڑای نپوی دا من گور لفظی ترجمه کهو مختصر خو مجبور ایو بیان بازو اینو که وضاحت کهو چی کم سی کم دا وریدون که پس خو پوشی کر او دیسی روان لفظی ترجمه چی که پایی اسمم پوهنش لازم بر وجو که علماء تا باقی تفصیل تا چی پا قرآن کرا غلی دا پا حدیثونو کرا غلی انما النسيء زياده في الكفر يقينا ورستو کول دی عزت منو میاشتو زیات والے دی په کفر کې نسی دی تو ښه نسی دی تو عزت منو میاشت دا عزت منو میاشت دی په نور میاشتو باندې ورستو کولې دا به دغه سره بدل کو دا به دغه سره بدل کو الله وی دا کار چې کم دی دا زیات والے دی په کفر کې خ په کفر کې دی ورنه نه وته يضل به الذين كفروا گمراكي گي پدي سر كافران يحلونه عاما ويحرمونه عاما حلال گني دوی دا مياش يوكال او حرام گني دا مياش بلکال يوكال حرام دا بلکال حلال دا ليواطئوا عدة ما حرم الله دا دي دا پارا چه موافقتو کی دوی دا شمار دا غي چه عزت ورکره دا ورت الله فيحلوا ما حرم الله نحلالي دويا غمياشتي چي حرامي كري دي الله مشركانو بوي ويسل کرده چي عدد پورا كي عدد سلور مياشتي دي كنه بس سلور مياشتي پورا كول واري اكا حرام مياش زين لهم سوء عمالهم خيست کرشو دي دوي تا بد عمل دي دوي والله لا يهدي القوم الكافرين او الله هدايتنا كي قوم كافرانو تا وس الله سبحانه وتعالى ده منافقان وبد صفات وبياني او وس ده ايتون اكثر بد منافقان وباركي دينا بعد الله ده منافقان ناشنا منافقت رخ كارا كره بدي ايتونو كيو ده غوي صفاتي بين كري او ده جهاد نبا غوي سنگ پاتي كيرو ده الله بين كري ده غوي بزدلي مكة چي كلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم فتح كره ده غينا تقريبا يو كال بعد خبر وتداراقه چي هرق البادشاه ده روم مسلمانانو سره د جنگ تیاری کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته حکم وکوي تاسو هم ځان تیار کوي او سبحان الله په دغه کال او په دغه وخت کې عام مسلمانان تنگ دسته وو غریبانانو خو بیا هم مسلمانان هغه مسلمانان او هغه صحابه کرام هغو باندې چې به هر څه وکړو د پیغمبر په اواز به یې لبیک وي سره د دې غربت او تکلیفونو په هغه لښکر کې څه واغېسته او د جنگ دپاره روان شو هرقل دلی چې کله خبر شو نو اغوی و تختیدو مخامخ نشو دا دیر اوگت سپر و موسم دا گرمیو دیر سخت مسلمانانو تا ملوشی و دوی تکلیفونا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کی تقریبا شل و رزیال تا تیری کردی شل و رزیال تا پروتو دیتر تبوک غزا وی تا سو باوری دلی دینو تبوک غزا دیکی جنگ نده شوی دیکی دشمن سر مقابله نده شوی
خدا دې چې مسلمانان د مدینې نه هغه تبوک ته تلي دي او شلو ورځې هلته پراته وو، بیا راغلي دي، خو دومره ده چې ډېرې نتیجې راوتې دي په دې غزا کې، خصوصا د کمزوري مسلمان د طاقتور مسلمان پته لګېدلې ده، په دې غزا کې د مسلمان او د منافق پته لګېدلې ده. او دې ایتونو کې الله سبحانه وتعالی دغه پس منظر بیانوي: يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو ما لكم سجلت أسلرا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله كالتشوي لشتاس توزي بالأرض اللاكي إذا قلتم إلى الأرض ندران شتاس زمكتا زمكنا مراد الدنيا هذا يعني بادي الدنيا تربت لي زور كوي أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة ایا خوشاله تاسو په ژوند دنیاوي په بدله د آخرت کې فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرت الا قلیل بس نه دی سامان د ژوند دنیاوي په مقابله د آخرت کې مگر لږ دی الا تنفروا کونوتی تاسو یعذبکم عذابا الیما عذاب بدر کی تاسو ته عذاب دردناک ويستبدل قوما غيركم او ببدل كبرا ولي بل قوم غيركم غير استاسنا ولا تضروه شيئا او زرر نشي وركول تاسو وغته الشيء والله على كل شيء قدير او لا فارشي باندي قدرت لرون كيدي الا تنصروا كچرت مرستون كي تاسو ددي پیغمبر الله اسفدي ايتكي پیغمبر ته اطمینان او یقین ورکی چې ګورې ته بیغم اوس که دا خلک ستا خبره ونه مني تا سره جهادونو له لاړ نه شي ستا مرسته ونه کي فقد نصره الله نو یقینا مرسته کړې ده د سره الله اذ اخرجه الذين كفروا په هغه وخت چې راویستلي وو د کافرانو کافرانو راویسته و کړي د مکې نه ثاني اثنين دويم د دونا دويم د دونا اشوك ادو بكر ثاني يو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده بل ابو بكر الصديق رضي الله عنه اذ هما في الغار كلجدوان بغار كيو اذ يقول لصاحبي كلجو ود ملگري خبلتا ملگري ابو بكر الصديق رضي الله عنه ده باز گمراهان رايشي ابو بكر الصديق رضي الله عنه بس لان تان كي او ده په ایمان کې شک کوي. نو ګوره د الله بندګانو چې یو سړی الله یې په قرآن کې یاد کړي چې دا د پیغمبر ملګری دی ده به څنګه ایماني؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق رضی الله عنه دوی په دې غار کې نه شو، د مشرکان د دوی په لټون کې ګرځېدو نو باز هغه غار ته ورسېدو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې وکتو نو هغوی خپې ښکاره شوې، ویا رسول الله که یو پکیم کته دی خفو تو کتو منگ بوینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تینا نا ابو بکر چی دو کسانی او دریمی اللہ اینو تسے دلتے سوی اللہ وی خفل ملگری تیوی لا تحزن ان اللہ معنا مغم جنکی گا یقینن اللہ ملگری دے زمن اغم جنکی دون پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانے خفل زنگم خدا سر نو فأنزل الله سكينته عليه نراول يقول لا أرام خفل باغ بانديت منان وسكون وأيده بجنود لم تروها أو مزبوط يكو أغا بدي سلاح كرسرا چين لدلتا سواغا وجعل كلمة الذين كفروا السفلا أو يقرز ولا خبر دا كسانو جي كافران اخكتا زليل اكرل اللاغوي وكلمة الله هي العليا أو خبر دا الله ومدغ وچت دا هميشا والله عزيز حكيم أو الله زور ورحكمة والدي انفروا خفافا وثقالا أزيس بك ودرانا وجاهدوا وجهاد كوي بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله فمال نخبل أو بزان نخبل سرب الأرض لك ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون
دا کار غوره دی تاسو لرا که پوهیږئ تاسو. منافقان پاتې شي د تبوک د غزا نه بس تلي هم د ارامیتوب دپاره تلي وو د ورانکاري دپاره تلي وو او بس پاتې شي وو. نو الله وجه بیانوي چې دوی چې پاتې شوي وي دنیا د لاسه پاتې شوي دي او که چېرته دا سفر لږ نږدې وي تبوک ډېر لرې دی که نه بل هلته ګرمي م وه دا سفر نږدې وي او دوی ته پکې ظاهري فایده ښکاره کېده دا ټول نه مخکې به دوی روان. لو كان عرضا قريبا كويتك مال نجري يعني فاساني سرميلا ويدي وسفر قاصدا وسفر ويدرميانا لاتبعوك نخام خاتوي بروان شوي تاسرا ولكن بعدت عليهم الشقا مگر لري شوي دي بدوي باندي مزل يرج داخلي اللوي مزل ولري مزل دي دلاسة دا باديشو. وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم او زرد چې قسمونه بخوري په الله که طاقت لرلی موږ نو خامخا وتلي به وی موږ تاسو سره بیا قسم به هم خوړو یار موږ به تلی وی خو بس کمزوري و بیماري ده او طاقت نشتې. الله وی یهلکون انفسهم تبا کوي دوی خپل ځانونه کاروم غلط منافقت بیدینی او بیا قسمونه مخورا. والله يعلم انهم لكاذبون او الله پویږي چې یقینا دوی خامخا دروغ جندي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیرو منافقانو ته پکې اجازت ورکړی و او د هغوی عذر یې قبول کړی و. الله اوس دې کې د محبت نه ډک انداز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته زورنه او عتاب ورکوي. عف الله ما فی کړې ده الله تا تا یا ما فی دې وکړې الله تا تا لما اذنت لهم ولې اجازه ورکو تا دوی ته نه به دې ورکولې دې منافقانو له اجازتونه. حتى يتبين لك الذين صدقوا تر دې چې خکار شوی تا تا کسان چې رښتیا وي وتعلم الكاذبين او پیژندلی به وي تا دا دروغجن خلق. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر اجازت نه غواړي تا نه هغه کسان چې ایمان لري په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې. ان يجاهدوا باموالهم وانفسهم په پرېښودو د دې چې جهاد وکړي په مالونو خپلو په ځانونو خپلو د دې اجازت نه غواړي. مؤمنان نه راځي پیغمبر پسې چې یا رسوله ته اجازت راکړه چې موږ جهاد پرېږدو او موږ نشو تلی. والله علیم بالمتقین او الله پوه دی په تقوا والو باندې. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر يقينا إجازة غارتانا دبري خودود جهاد أغا كسان چه إيمان نرولي باللاباني أو بورز داخرة وارتابت قلوبهم أو شكيان دي زلون داغوي فهم في ريبهم يترددون ندوي بشكي بشك بلكي قد وردي شک د لاسه خو جهادون له نځي که نه او دا منافقان خو هم دې د لاسه دي چې شکیان دي. الله وی دوی چې را قسمونه خوري چې موږ به تلی وی او موږ ته عذر دی او دا دي او دغه دي. الله وی ټول دروغ دي. که چېرته دوی په رښتیا اراده وی جهاد ته راتلو که نه نو دوی به تیاری کړی وی. دوی به د وتو دپاره اسلحه د سفر توخه سورلۍ د هر څه وی تیار کړی. ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عدا او که اراده لرلی دوی د وتلو جهاد ته خامخا تیار کړی به وی دوی هغې لره سامان. ولکن کری الله بعاثهم مګر بد ګڼلی دی الله راپورته کیدل د دوی جهاد ته. فثبطهم نو منع کړل دوی د الله غټ عذاب دی غټ عذاب د الله دی چې یو سړی د عبادت نه بند کړي یو سړی د الله د بندګۍ نه بند شي. نو الله وی دا ما بند کړي دي ما داسې کړي دي زه دوی له توفیق نه ورکوم. ډېر کسان ګورې دا شکایت کوي یاره عبادت کول غواړم خو بس نشم کولی. الله کله نه کله یو سړی د خپل عبادت نه بند کړي د بندګۍ نه بند کړي
الله دي دي سيالاتنا من سيتي دا دير لوي عذاب دي قري. وقيل قعدوا مع القائدين أول شدو يتكيني سرد ناس تخلقنا دا دوينا ناس تخوا دا دوينا وتم خنو مسلمان وسرا ذكا جي داو خبيس قوم دي كوزي مسلمان وسرا دا آغوي پا سب كم سمسلا بجوڑي خصوصا چې بدوی کې عبد الله ابن ابي ابن سلول دی او الجد ابن قيس پشان غير منافقان پکې او ذکر الله سوی لو خرجوا فيكم ما زادوكم الا خبالا کوتلی وی دوی په تاسو کې نه به زیات کړي دوی تاسو لره مگر فساد ولا اوضعوا خلالكم او خامخا منډې به والي دوی په منځ تاسو کې منډې وال مطلب سب سره یعنی دوی به چغلی کولی یو ځای ته بتلی بل ځای ته به راتلی یبغونکم الفتنه لټۍ دوی په تاسو کې د اختلاف لاره یا لټۍ دوی په تاسو کې اختلاف غواړي چې په تاسو کې فتنه راشي وفیکم سماعون لهم او په تاسو کې جاسوسان شتي د دې منافقانو والله علیم بالظالمین او الله خپو دی په ظالمانو لقد ابتغوا الفتنه من قبل یقینا لټولې د دوی فتنه مخکې د دینا وقلبوا لك الامور او اړولې راړولې دي دوی تا لره کارونه او چلونه خپل الله وی دا نه چې دوی د اوس تاسو سره دښمني کوي الله وی په ډیرو موقعو کې په ډیرو موقعو کې دوی کوشش دا کړی دی چې تاسو ته نقصان در ورسي څه نه څه چلې جوړ کړی لکه عبدالله بن ابی بن سلول ته وګوره د وحود په جنګ کې 300 کسان یې راواپس کړو دا شان منافقانو مدني ژوند وګوره دا د منافقانو منافقتونه وګوره او دوی هغه نقصانونه وګوره چې کوم مسلمانانو له ورکړي الله وی دوی وخت په وخت دا کارونه کړي حتى جاء الحق تردي شراغ حق وظهر أمر الله وهم كارهون أو كارش دين دالا أو ديا غبت قنون كدي ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني أو باز دا دوينا غسوك دي چوي إجازة راك ما تدبات كيدو أو فتنك ما چوما دا آيت الجد بن قيس منافق خبيث مبارك نازل شيو چاغه د بنو سلمه سردارو کله چې تبوک غزا د پاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیاری شروع کو نو د ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو موږ سره نزی وی د رومیانو هغه پیواله اوخی چې کوم دي د عربو اوخی ډیره خوخی ګر وی هغه پیواله اوخی دي نه خوخی دوی زه به تلی خو بس ما له اجازه ته راکړي زه پاتې کیږم ولي وي ما به فتنه کې ما چونو ولا تفتني او فتنه کې ما چوما د څه نه فتنه کې تاسو لګي ولي وي د دې رومیانو ښځې ډېرې ښایسته دي بیا زه صبر نشم کولی والعیاذ بالله الله وي الا في الفتنه سقطوا خبر شي چې په فتنه کې دوی پریوتی دي او پریوتی دي په فتنه کې نور سو دا فتنه نه ده چې سړی جهاد له نه ځي دوکه کوي د الله سره د الله د پیغمبر سره مؤمنانو سره وان جهنم لمحيطه بالكافرين او يقينا جهنم خامخا راجرون كي دي كافران لرا ان تصبك حسنه تسوهم او كورسيتات خوشالين خبكي دي لرا وان تصبك مصيبه او كورسيتات سمصيبه يقول ويدي قد اخذنا امرنا من قبل عمل کړه من په تدبیر خپل مخ کې د دینه من خو او خيار خلک یو من ځاله د مخ کې نه چل جوړ کړي او يتولوا وهم فرحون او وګرځي دوی او دوی خوشالي کوون کې استاس په مصیبت باندې قل تورتو ويا لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هچری بنر رسیگی منگ تا مگر آغا چلی کلی دی اللہ زمانگ دا پارا هو مولانا آغا مددگار زمانگ دی وعلى الله فلیتوکل المؤمنون
او خاص بالله دي زان سپاري مؤمنان قلت ويا هل تربصون بنا انتظار نکوی تاسو پا بار زمن کی الا احد الحسنين مگر یود دو خوشالونا دوس منافقانو تولی کی چی تاسو خو انتظار کی ناسی چی سبق کی دی مؤمنانو سر دوی دی جهادونو لزیر آدی چی سبق کی نیورتو ہے چی دو خوشالیانی با اللہ منگ درا کئی پای دو که بتاسو یوئی نی یا با اللہ منگ لشهادت را کئی چی دا هر مسلمان ارمان دی او یا با اللہ منگ لدیسی عزت را کئی چی دا منگ نبا غازیان جوڑی و هر طرف تا زمان گتا دا او منگ با انتظار کو و نحنو نتربسو بیکم او منگ انتظار کو استاسو پا بارکی این یصیبکم اللہ بعذاب من عندی چی و برسی تاسو تا اللہ عذاب دخبل طرفنا او بیعیدینا یا زمان پلا سنو یا با اللہ بخبل عذاب راولی پتاسو او یا با اللہ زمان پلا سنو تاسو زلیل کئی فتربسون انتظار کوی انا معکم متربسون یقینا من تاسو سر انتظار کون کیو قل انفقو طوعا او کرها اوایتا خرج کوی پا خوخیا پنا خوخی لن يتقبل منكم هسكل بقبول نكريش استاسنا إنكم كنتم قوما فاسقين يقينا ييتاس قومنا فرمانا اللاو يبيو هالكم اي منافقان استاسو صدقي استاسو خرشين قبلي ولي وما منعهم او ندم نكري دويلرا ان تقبل منهم چي قبول كريش دوينا نفقاتهم خيراتنا ددوي إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله مگر دي خبري چي دوي كفر کرده پا الله وبرسول داغا ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالا او نرازي منزت مگر پا ديسي حال كي چي سستي داري دا يري آيات ته و دي يري ياغا كسانا چي منزت كي سستي گي الله دا منافقان وحال باري ودو چي منزت رازي دير سوس رزي ولا ينفقون إلا وهم كارهون أو نخرج كي دوي مگر دوي بدگنون كي تاب مال خدوي بظاهرة كي لگه يالتا خزانتا مسلمانان ويگن خلاوي بجرد كي دا دير بدگنی زكت اللا نقبله وز كده سوالو كي سو كا چي دا دومر لوي دشمنان دي دا دين و دا الله نبي الله دولة دا مالون ودا بچي ودا هر سولي ورکلي فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم نتعجب كي ديوانا چي تالر مالون دا دو يونا أولاد دا دو إنما يريد الله يقينا غواري الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا چي عذاب ورکي دو يتباغي سر بجوان دنيا وكي دی دا پار اللہ دوی لدہ مالون و بچی ورکڑی چی خدوی پا دی کفر کی منافقت کی دا اللہ پنا فرمانی کی ورننوزی نم دا دی بچو و مال دلہ سب اللہ دوی لعذاب ورکی پا دنیا کیم و تزہق انفسهم و هم کافرون اوزی روحون دا دوی نپا دی سی حال کی چی دوی با کافرانی دا دوی تا محلت ورکڑی شوی دی دا پار چی دوی دا مال او د دولت په ګټلو د هغې د حفاظت دپاره د ورځې مزې د شپې سکون او آرام هر څه ختم کړي ژوند هم تباه شو او بیا چې کله الله ته مخامخ شي نو هغه بیا لوی نور عذابونه دي نو لاړه دنیا هم تباه شو خسر الدنیا والآخره الله یې داسې حالاتونه موږ ساتي ويحلفون بالله وقسمون کیدوی په الله باندې منافقانو دغه حالو په یو حال کې مغوی ته چین او سکون نو هلته به کافرانو پسې منډې والې په یهودو پسې به منډې والې مکې مشرکانو سره به یې خبرې کولې دلته به مؤمنانو ته قسمونه خوړو چېرته الله زموږ حقیقت را ښکاره نه کړي الله وي دوی خوري قسمونه انهم لمنکم یقینا دوی خامخا ستاسو د ډلې نه دي دا قسم به یې خوړو وما هم منکم او حال دا چې نه دي دوی ستاسو د ډلې نه ولكنهم قوم يفرقون مگر دوی دیسی قوم دی چی یریگی دیری دل سداوی گور دیسی حالات دی دوی دا مسلمانان دوم را یرکی دی دوی که دوی دا سزای ملاوی دی پو خواب تختی دلی
لو يجدون ملجأ أو مغارات كمندل دوي زيد پناهيا سرنگان دا پتیدو دا پارا لو يجدون ملجأ كمندل دوي زيد پناهيا أو مغارات يا غارنا أو مدخلا يا سرنگان پدی دریو که کوتا کم زیم ملو شئوه کبدی دریو که دویتا هر زیم ملو شئوه لولو إلي خامخاوڑی دلے بے ویغیتا وهم يجمعون پدی سی حال کی جی مندی بے والے تلے بے ویتا سنا ومنهم من يلمزك في الصدقات او باز ددوینا غسوک دی چی عیب لگی پتا بندی پا تقسیم دا صدقاتو کی باز منافقانو بدایوی وی ولی عزو باللہ وی دا پیغمبر چلے دے عدل نکی دے دا تقسیم چی کم کئی ندا برابر نکیو چی خپل کم خلق تا غویل زیاد ورکیو اللہ وی دا خبری دویل نیوی بکار کدوی مخلص مسلمانان وی نو دا اللہ دا رسول پا تقسیم برازی وی او دا بے ویلے وی چی زمانگ دا پار اللہ کافی دے اللہ با منگ تا پایندکی تا خپل فضل نا زیاد را کی او زمانگ دا جون مقصد خون دا دے چی اللہ رازی شی دا کچھ تا دوی رشتین مومنان وی ازک اللہ سوی فا ان اعطو من ناردو نو کور کلیشی دوی تا داغین نو خوشالشی که صدقو تا ملوشی یو خوشالش و ان لم اعطو من نا و کور نکلیشی دوی تا داغین اذا هم يسخطون ندغ وقد غسي فكار داوا ولو انهم رضوا ما اتاهم الله ورسوله او كدي خوشال شي وباغ سجي وركدي دوي تا الله ورسول دا وقالوا حسبنا الله ويلي ويچ پور دي منلر الله سيؤتينا الله من فضله زرد چرابكي منتا الله دخبل فزلنا ورسوله ورسول داغه په تقسیم سره اصل خدای رزق او ورسې جديده د الله ترپ نه خو پیغمبر به تقسیمي انا الى الله راغبون یقینا من خاص الله ته رغبت کوون کیو وصلی سبحانه وتعالى په دې ایت کې د صدقاتو هغه صحیح تقسیم بیانې چې مداخله چې کم دي د زکاتونو او د صدقو حقدار دي دوی له زکات ورکول شي إنما الصدقات للفقراء والمساكين يقينا زكاتنا د فقيران د باردي والمساكين او د مسكينان د بار والعاملين عليها وكركون كل رجي مقرر باغي باندي سجل زكاتنا را جمعكي والمؤلفة قلوبهم وغكسان چي خوشال وليكي جزلون داغوي اغكسان چي مؤلفة قلوبهم دي ده پارا ولا زكاة وركي جيار دوي دي دين نبا متاثر شي دين تراوري ده ايمان راوري وفي الرقاب او پازا دولو ده سطنو كي والغارمين وقرز داران لرا وفي سبيل الله وبلار ده الله كي دلت مراد جهاد ده وابن السبيل ومسافر لرا فريضة من الله فرز كريشي ودي طرف دلنا والله عليم حكيم او الله پوه ده حكمة والده بازو با دا خبره كولا وليازو بالله دي منافقانو يروي دا پیغمبر دي سادة سره دي او دا ببصيرت دي وليازو بالله دا بيوي ولي ويده دا هرچا خبره مني منگ چی وطوی پا دروغ و قسمو خروز منگ اغم منی اللہ پی رد کئی چی ننا دا پیغمبر آگه خبر اولی چی دا مسلمانانو پا کی پایدهی او کم چی دا غوی دا پارا دا رحمت سببی زکا چی نرم خوی ده پا اللہ ایمان لری او دا نیکانو مؤمنانو دا خیر و اسلا هر آگه خبر چی دا مؤمنانو او دا نیکانو انسانانو اسلا پا کی اغه دا پیغمبر منی ومنهم الذين يؤذون النبي او بعض دوينا كسان دي چي زرر وركي پیغمبرتا ويقولون هو اذن ويدو يدوري دون كده هري خبري لرادا قلت ورتوايا اذن خير لكم اغاوري دون كده دغور خبري استاسو الله اكبر ان پیغمبر هر خبر اوري
تستاذو بكي خيري يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين إيمان لري بالله وخبر مني دا مؤمنانو ورحمة للذين آمنوا منكم أو رحمة دا پار دا كسانو چي إيمان را ولد استاذونا والذين يؤذون رسول الله أو كسان چي زرر وركي رسول دالاتا لهم عذاب أليم غويل رعذاب دردناكتي يحلفون بالله لكم ليرضوكم قسمون كيدوي بالله تاسو تجي تاسو خشالكي والله ورسوله احق ان يرضوه او الله ورسول دا غدير لايق دي ددي چې رضا کی دوی غلرا فکر خدا وش الله راضي کړو پیغمبري راضي کړو دوی په دروغ قسمونه مؤمنانو ته خوري چې زمونږ ناراضي شي ان كانوا مؤمنين كوادو مؤمنان الم يعلموا اين بويږي دوی من انه من يحادد الله ورسوله چې بشک هغه څوک چې مخالفت کوي د الله او د رسول دغه فان له نار جهنم خالدا فيها يقيننا غلر غور د جهنم د همیشه به پاږي کی ذلك الخزي العظيم دا شرمندگی د لویا منافقان به سخت یره کیو او په خپل منځ کې هم دا خبرې کولې بعض روایتونو کې دې سره ځي یو منافق دا وي چې ارمان موږ وي سل دورې والی کېدی خو چې زموږ خلاف قرآن نه نازلې دی دومره ظالمان دي خو ته پته ده چې الله دا خبرې بیانوي او دا خو ستاسو په زړونو کې دي نو الله په زړونو عالم دی نه چې په زړونو عالم دی بیا به تاسو ایمان ولې نه راوړي یحذر المنافقون يريق منافقان أن تنزل عليهم سورة لدينة نازل بشي بدي مسلمانان وباندي وسورة تنبئهم بما في قلوبهم چه خبر بورك أغوية باغسة چه بزنون ددي منافقان كدي قل استهزئوا وارتواي توغي كوي إن الله مخرج ما تحذرون يقيننا لا راوستون كيدي أغسل رچي يريغي تاسو داغينا دا تبوك پا غزاكي منافقانو دا خبرم كريوا دا پیغمبر پا باركي او دا صحابة كرامو باركي وي دوی خيطو لراوتي دي جي داوي خيطو بسي گرزي نن سبام دا اعتراضات كي دا بيدين خلق پا دي ديندارو بانده وي دوی دا خيطو دا پار دين بياني پیسو دا پار لگیای دا منافقانو اغا صفت تے پک ولئن سألتهم وكت پوسو کی تددوینا لیقولن خامخا وی بدوی انما کننا نخوض ونلعب یقینا منگزان مشغول وولو بمکولی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پتہ ہو لگی دیکھنا او بیدا گوینا تا پوسو کی جدا خبری مولی کولی وینا جی من خو سپر لندو او من خو چلی اسی خبری کولی او زمان دا مقصد نو قل تورتو آیا ابی اللہ و آیاته و رسوله کنتم تستازئون آیا پا اللہ پوری او دایتونو داغا او دا رسول داغا پوری تاسو توغی کوئی پا دیبانی سپرون لندوی پا دیبخ پاس کوئی لا تعتذرو زرون من بیانوی قد کفرتم بعد ایمانکم یقینا کفر کرده تاسو رستو دا ایمان ستاسونا اکسانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورلی دا پڑے نیولو او وی منگا ماب کا او منگا دیسی نو مقصد او زمانگ دا مقصد نو پیغمبر رو تدق قیتو حضرون مو بینو تاسو کافران شیوی ایدین دا ثابت شوا چی پا دین پوری استحزا کول دا کفر دا ولی یادو باللہ ان عفو عن طائفت منکم كما فيكم من ديود الاستاسنا نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين نعذب بوركو بل دلي تبدي وجه جدي مجرمان دي هل لو يجي البتك مخلق توبو باسي خبال إسلاوكي نو منك بي مافكو مگر كم خلق تيب منافقت كلك ولالي قرآن و إسلام پوري توغي كي پیغمبرت نقصان رسي دوی تب لازم عذاب ملاوي وسلوا إذا منافقان تقول يو شانتي أو ملقري دي وبل المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض منافقان سري أو منافقان قزي باز دبدو إذا باز ندي يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف حكم كيف نارواه من كيد نيكينا
ويقبضون أيديهم وبنسات لا سناخ بل بنساتي خبل لا سنا يعني بخيلان خلق دي الله بدين كي خرشي نكي بخبلو خبلوانو نكي نسوا الله فنسيهم هير كرد دوي الله نو هير كرو الله دوي زكا خدار خيرنا محروم دي إن المنافقين هم الفاسقون يقينا المنافقان هم دينا فرمان دي وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار وذكر الله دا منافقان شلو أو دا منافقان خزو سرا والكفار وكافران سرا نار جهنم خالدين فيها ورد جهنم جميش بيباغيكي هي حسبهم دا ور كافي دي دوي لرا ولعنهم الله أو لعنت كريد الله پا دوي باندي ولهم عذاب مقيم أو دوي لرا عذاب دي هميشا وسلام منافقان تويوي ويستاسو حالم داغ پوخانو پشانده پوخاجي كم خلق تيرشي والله ولا دير نعمتونه ورکدو تاسو لهم در کردی وتاسو كم بيديني وغوي كم بيديني و كالذين من قبلكم تاسو يي پشان دا كسانو چه مخي استاسونا كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا وغو دير سخت ساسونا بطاقت كي او زیادو پا مالونو او پا بچو کی فستمتعو بخلاقیم نفایده واغستی آگوی پا خپل برخی سرد دیننا فستمتعتم بخلاقیکم نتاسم فایده واغستا پا برخی ستاسو کم استمتع الذین من قبلکم بخلاقیم پشان داگی چی فایده آگستی وی آگا کسانو چی مخی استاسونا پا برخی خپلی وخذتم كالذي خاضوا او مشغول شوي تاسو بشان دا كسانو چي مشغول شوي اللو جاغ تير شو لما ديري مزيور كريوي واغوي اي منافقانو اغوي جي سنگ مزيور واغ ستاسو دا كشان مزيور واخلي قويت ساتي جي انجام بمستاسو دا كشاني سنگ جي آغي وخذتم كالذي خاضوا مشغول شوي تاسم ما غشان سنجا غوي مشغول شيو دين بسي تاسم خاندي غوي مخاندل أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة دا كسان برباد دي عملون دوي با الدنيا وباخرت كي وأولئك هم الخاسرون أو دا كسان هم دوي تاوان والدي خدا بخاني خلق سوكو أخو إجمال التبين شو دلت التفصيل ده ألم يأتيهم نبأ الذين من قبلهم أي ندر أغلي دويت خبر دا كسانو شمخك وددوينا قوم نوح وعاد وثمود قوم دنوح عليه السلام وعاديان وثموديان وقوم إبراهيم وأصحاب مدين أو قوم دي إبراهيم عليه السلام وسيدن كيد مدين والمؤتفكات وغكيلي تولتكري شويدي أتتهم رسلهم بالبينات راغل وغوية پیغمبران دا غوية بخار دليل نسرا فما كان الله ليظلمهم ننو اللا چه ظلم کروه پا غوية باندي ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مگر وغوية چه دخبلو زانو نسره ظلم كو منافقانو دا بدو صفتون ذكر كولن بعد وصلا دا مؤمنانو صفات ذكر كي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض أو مؤمنان سري أو مؤمن خزي باز دوي دوستان دبازو دي يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر حكم كيف نيكي أو من كيد بدينا ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أو بابندي كيد من زور كي زكاة ويطيعون الله ورسوله أو تابداري كيد الله ودرسول داغا أولئك سيرحمهم الله
دا کسان زرد چی رحم بوکی اللہ پا دوی باندی ان اللہ عزیز حکیم یقیناً اللہ زور ور حکمت والدی وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات وعدكن إذا لا دمؤمن سلو أو دمؤمن خزو سراد جنتنو تجري من تحتها الأنهار تبيج بلاند داغين ولي خالدين فيها هميش بي باغيك ومساكن طيبة في جنات عدن أو دكورن مزيدار چی بجنتون دا میشوالی کی دی ورطوان من اللہ او رزا مندی دا اللہ اکبر دیر لوی نعمتی اللہ برازی کی گی دا دوینا ذالک هو الفوز العظیم دا کامیابی لوی دا اللہ خبال پیغمبر تا حکم کی چی جیہاد بکی دا کافرانو سرا منافقانو سرا کافرانو سرا جیہاد واضح دے خو منافقانو سره به بیا ته په ژبه او په قلم کې ځکه چې هلته خو هغوی ظاهره کې ځان مسلمانان ګڼي که نه یا ایها النبی پیغمبره جاهد الکفار والمنافقین جهاد کوه د کافرانو او منافقانو سره واغلظ علیهم او سختي کوه په دوی باندې ومأواهم جهنم او زید و سیدو دا دوی جهنم دی و بئس المصیر او بد دی زید ورتلو دا جهنم پا مختلف و زینو کی دی منافقانو دا کفر خبری کردی دی مختلف و مختلف و زینو کی در روان آیت که منگا یو واقعی سر لگونو دا غینا خداری چی عامی پریدو لکه دا تبوک پا مقام کی دوی دا خبری کردی کمی چی مخی تیری شوی عبدالله بن عبی بن سلول سوسو پیری ویلی دوی دا پیغمبر زیزت منی اما دی صحاب کرامو تی سپیویلی دی نور دیسی دیری خبری کری بیا بی قسمونو خلوی منگ ندی کری یحلیفون باللہ ما قالو قسمون کئی دوی پا اللہ چی ندی ویلی دوی ستا پا بارکی حس ولقد قالو کلمت الكفر او یقینا ویلی دوی خبر دا کفر وکفرو بعد اسلامیم او کفر کری دی ورستو دا اسلام خبلنا وهموا بما لم ينالوا او اراده کړی د هغه څه چې حاصل نکو هدي کې اشاره بلې خبرې ته ده د تبوک په غزا کې دولسو کسانو منافقانو مخونه پټ کړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د حملې او د قتل اراده کړې وه خو الله بچ کو نو الله دې ځکه ته اشاره وکړه وی دوی خو د هغه څه اراده م کړي وه چې دوی په لاس ورنرلو وما نقموا وعيبنا لقيدوا بالله برسول إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله مگر دا چه مال دارك للدوي لرى الله ورسول دا غدق بالفضلنا ورا دا بعثتنا مخي مديني والا پا دير تنگي كي جون تيرو و پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا مديني تراغ دا غوي اقتصادي حالات دير خشو دير زيت خشو دا غنیمتونه براتلو قسم قسم پا کر داو چی شکر ادا کی دا منافقان مومنانو خوب شکر ادا کو و دی ظالمانو سر دا دی نعمتونه و دا دی حرس بیام دا اللہ سر دشمنی کواله فا این یتوبو یکو خیر لهم نکا توبو باشی دوی دا بایی غور دوی لرا و این یتولو و کمخوالی دوی یعذبهم الله عذابا علیما نو عذاب باور کی دوی تا اللہ عذاب درناک فی الدنیا والآخرہ با دنیا و آخرت کی وما لهم فی الارض من ولی ولا نصیر او نبی دوی لرب از مکہ کی سوک دوسا و نمددگار بازو با قسمون خورو کنے منافقانو داری خطری قدا چیو شینی قسم خوری یہ روی کہ اللہ مالدار اکڑو کنے من با سمی صدقی ورکو نن سمام دا بازوی ارمان چیو اللہ مال اللہ کڑے وے وچہ اللہ لکل مال ورکی بے ایسو منی ومنهم من عاہد اللہ او باز دا دوین آگا سوک دی چی لو زنے کردی دا اللہ سرا لئین آتانا من فضلی کچری راکو منگت دا قبل فضلنا سمالی راکو لنصدقن نخام خاص دا قبکو منگا ولنکونن من الصالحین او خامخا شو بدنی کانونا
فلما آتاهم من فضله بخلوا به نو هر کلی چی ورکو دوی تا دقبل مهربانینا نو بخلیوکو باغی سرا و تولو و اوڑی دل دل وزنا و هم معرضون و دوی مخلون کی دی سزا اللہ سور کرا فاعقبهم نفاقا فی قلوبهم و سرست را وستو اللہ پا دوی پسی منافقت پا زنون دا دوی کی الى یوم یلقونا تراغ ورزی پوری چی ملاوی گی با دوی دا اللہ سرا بما اخلف الله ما وعدو پس سبب دا دی چی خلاف کرده دوی دا اللہ نا داغی چی وعده کرده و دوی داغ سرا و بما کانو یکذبون او پا دی وجه چی دوی با دروغ ویل الم یعلمو این پویگی دوی ان اللہ یعلم سرهم و نجواهم چی بیشک اللہ پویگی پا پتو خبرو ددوی او پا جرگو ددوی وان اللہ علام الغیوب او یقینن اللہ خپوی دن کے دے پا غیبو باندی اولی اللہ تا پتنے دے سینو پا سینو کی جسی دی اگا اللہ تا ندی معلوم سا دوی چی دا خبر کولا چی یا اللہ کتا منگلا ما اللہ کی منگ بے ولا گا استا پا دین او پا زنکی وچی نبے لگو اللہ وی نوری دوی تا دا پتنو چی ما تا خو پتی خبری ما تا معلومی دی او خکار خبری ما اللہ وی ما تا معلومی دی پا دی بندی با اکتفاو کو اتاو یا آیت تی انشاءاللہ پر روان درس کی با دا نهو یا نمبر آیت نا شروع کو سورة التوبہ اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوہ کی پا قرآن و حدیث باندی او اللہ دی منگ دا ہر قسم منافقت نا پا آمن و آمان کی ساتی هذا واللہ اعلم و صل اللہ وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین